د عسلو نه جوړې د غنمو نه جوړې د جوارو نه جوړې د وربشو نه جوړې نبذت النبس تو تمر ول عنبا کله چې هغه کوبو کې وولې دا نبی زګردي ان تبستو اذا تخستو مشکل یو کنوي ممی کوبو کې واچې هغه نه چې نو دا جوړ کې دا جوړ کې داس کې دې ته نبی ویلې کې وایا وایي مالا جوڑا دے دین کارونا پیغمبر دنیوی بو مراتم خی خواہ ممیزم جو آگے بانی سوکو دا خودیر کی خرسی گینا نبی صلی اللہ علیہ وسلم انبیدو ہوا علا غدائکم او گردو گوگو کے او گردو دیلر نبیدو پس ابا ناری کی وشریبو ہوا علا غشارکم سبی گوگو کے وچوئی او بیگا چی جن وسکیا دا وسکی حلوشی خوگیشی او دا طاقتور شیرے مضبوط شیرے اوڑی کی ہم سکلے شیو کو جیمی کی نما اوڑی کی بیگا ممید لامدکا فرما کیوا چا اوبتی ہو دی نو او بے اس کا ممید وجہ صفاوی دلی نو آگین بعد ممید پی دفاس اخرا ہم دارے میں سبی لامدکا بیگای اخرا نو بینو عمل کوا مسنا و سلاسا و ربا دمر مضبوط طاقت بدے برابرے چا ناس پا سبق کی دیارت تو رز بانے او سوچو پکر بدے چھیر دی پل اپ یہ گئے بنشی فکر بدنی شراب تے نجور نشی ولا تم بھی مغر دوی قلل کے قلل غٹ غٹ مردونا چاٹے اگر کلالی لو کی دیکھے مگر دوی خلن کلہ جروس توالے وشی دا عصر نا وقت دا عصر کنڈی والی نا سوارا خلن نو دی نا سر جوڑی گی خل جوڑی گی دا علت دا عمر بن نبی فشن آن دے قلالو کے مجوڑا وا نا منبوط پر قلالو کے کلہ چی تتی نا وروس تکی نو دی نا شراب جوڑی گی ازا عطرا دی نو دا علت دا نا ہی دے پر قلالو کے ذکر دینا خل جوڑے گی خل خلاف المقصود دے کا سرکہ جوڑا شوا بے خلاف المقصود دے ستا مقصد خدا دے وی اس کما سرکہ بے اس کرکی گی نا کنا دا وردوا چمچا پکی اوہا خوچ صفا ممیزی گورا دا وری جو کیا کی دا ممیز نا ذکر دی ممیز کے سلسین خاوری او یو سرس پکی سشے بھی آگا ممیزی پکی صفا ممیز صفا ممیز بھیجن چا غد دا سی دا سی بھی دا سی دا سی چا دا سی گورے دم رکو دو صفا دا لکی گانے دام پا کینیوی دا سی صفای چو یو کلو روال اوبو کی اوینزا اوبو تک کس پینی رنی اوبو کس تغییر و تبدیل نرا دی خوار پا کتا سر وینا دا غسی ممیزا دا لندوا او چمو چک دیوها شپی لندوا سہر سا او قبولی جمعی بیگا لامده که سبا بیگا تا وسکا نن سہر لامده که سبا سہر وسکا جمعی که نخرابی گی وولی که احتیاط که وزر زرسکا مراتے نا فم محل اسپل لند یہ خلوا برا بمبو تھڑ میں بلند دینا دا وہ ممیز تیرا رستنا ہوا فتعشى اكل العشاء شرب على عشائي اكلي في العشاء وقال
غدا اکل غدا فشرب على غدائه وزمنگ سگو خوراکو کا کا بوکا خبیه ترین اغین بعد دا زهریل بوتلون رواحل پیوارا و طول دی تباو برباد کلاغا خورا گرد وقت دی خوڑی دا ساگی تی نجور کن گرد دی خوڑی دی خمیان کبان دی خوڑی دی مددار قوی او دا پیپسی پی بانی وز کا بس لال مردار دی نجور کن خراب تو وز خورا گوکا غیب سیر دی ممیز او با وز کا غوری لا غلش نو دا سی دی پئی شاویری دا پئی سشری دا خدای نعمت دے ویک کورنی وڑی پی واچ وے نعمت اللہ دی جودی دی اخو نعمت اللہ شا. نو دغسی تخو خوراک وکا بے د ممیزو په پیوس کا نعمت اللہ تے نہ جوړیږي نورم خوراک مضبوط کویش من کبا نو خور راوڑ چینا ڈیو راوڑ ڈیو پزیا باندې لگ زہر راوڑ او ډیر زہر سڑے من کئی نا لگ لگ زہر دی سڑے وجنی نا مطلب یو پکے بل دے سور شان داگے تا ٹیسٹین ہوئی کسٹین ہوئی آگے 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 پیدا سدا آگا چڈیر اس کے غٹ پیدا دا تور زیڑے پیدا کی تور زیڑے پیدا کئی نو پیدا دا دا نور پا کس پیدا نشتا بس اڑے غواڑی کہ تور زیڑے پیدا کو مدہ غڑی رس کام او من کے سخت مئینو دیکھ انار اوبودی او دا اوبودی دا انار اوبنا دا انار اوبیم پکے نشتا کدا انارو پانی وٹکئی واچی پکی ہم پائدہ پکشت دے دانارو پانی پکی نشتا او بو لے لری خبر اوے حال ناس یو سی کا او بدن ماشی ان ما قال ها بی بدن بی او بی قال جان قول یہ مال السلام من تو قال قال السلام ما قال لے او ماشی ان یو مر یعنی البحانی علی کیا بات نبی اللہ ما ہوا قال قال یوم بدن نبی صلی اللہ علیہ وسلم ذبی ما یقلو یا اے انت سوئی بیگالم دولا سباس کلا سبالم دولا سا او دلته سوي بيګالم د ول سبا بيګا تسکلا سحر لم د ول سبا سحر اسکلا اي دوو تي مونري يهوړ دې بل جمه دې مارته ويري ايا مبارد وکي نن سحر لم د ول سبا سحر اسکا بيګالم د ول سبا بيګا تسکا ايا محارو وکي زر زر اسکا نو دا په ايا محارو مبارد وباني عمل نه روايات کې تعارض او تضاد نه وي فغاريا يا نساي ساي سني سمايا نو بيني وای خپل خلو نبی علیہ الصلوۃ والسلام چکم دے نو نو فین فضل شیء سببته او فرضته نو ندی وجنا دا شک دراوی دے سببته فرض فی انا یشرب غیر صلی اللہ علیہ وسلم ما وبار لو کہ یو لکی کی چس شی زیاد تو بے پیغمبر علیہ السلام نما سوا بل چاس کلا و بھی ثم یامر به بے امر کل فجبان فیسقل خدم نبی علیہ السلام بخادمانو کی ور کولا و بعد الغداء الى مساء ثالثا درے مرد تے جپات شو خادمانو کی ور کڑ او یورا یا تو یا ولی شوا ابو داؤد ایمانا در یسقل خدم یبادر به الفساد یسقل خدم قبل ان یفسد و یسکرا فساد با پکر آغلے نو فساد نمخ کی بیور کولا دا خبر ولی کو یدی حدیث نہ معلوم شو انتباد شرب النبیز ما دام حلوان جائز دے نن دیکھی چکر سبانہ بلور دے مسکا چھ خدا دے تغییر پکی نہیں رہا گئی خوٹی دیلی نیوی دا جائز دے دری ورزون بعد خادمان کور کول یا تو یول ذکر دری ورزون اخوا تا امکان دری تغییر پکی ریش نبی علیہ السلام دری ورزون اخوا تا زان کے نساتھ دے یا بے خادمان کور کر یا تو یول مانا دادا کلب نبی علیہ السلام خادمانو تور کے کلب توی کو دا ولی ذکر دا اختلاف پہ اعتبارات بار دا اختلاف دا ممی زبانے چے خراب شیو توی بکل چے خراب شیو نو خادمانو تے بیور کو تغییر پکی نو راگ لے خادمانو تے ور کو تغییر پکی راگ لیو دیا بے توی کدیل را نو دی وجہ نا دا مال حرام دے دی اضاعت چے دینو دا جائز دے خوچے فرق پکی نو راگ لے اضاعت دا مال جائز نربے بے خادمانو تا دا ور کرنو نبی علیہ السلام د دری ورو د نمخ کې بس کلا د کاغه کې نه بس سکرو نه ما بادی سکر به باندې د ک نبی علیہ السلام بس زرد اس کلا مخ کې روایت کې دارا یو رس کې سکل نبی علیہ السلام کې دا معنی زیادت نه دي بعض روایت نه معلوم چې گرمی زمانہ کې نبی علیہ السلام د فساد ویره زر بس کلا او د جمی زمانہ کې تغییر پکې زر نه را دي الته ورست ورست اس کلا حدیث حضرت عائشہ رضی اللہ عنہ حمل دے نبی دی قلیل بانی
او حدیث ابن عباس پچا باندې په کثیر باندې چلګو چې ډیر وو خلاص باندې شو به وقات او شتابات بیګاتا بل وخت وفات شو او باب شراب عصری باب دې په بیان د سکرو د چا کې د حاصل کې چې ته ولګيږي غبین چې کم ده اغه ولګيږي او بو کې واچي اوس کې نو ولې مالا د نامو محمد نه هم لري مالا هر سنه حاجه د محمد مالا غبین سکله فتواسی تو انا وحبسا وصیت وک ما وحبسی یو بل تن معنا یو بل سرم خبره جوړ کړه منګه قصو کې یو بل تا ایتنا ما دخل دا ما زید چې کم یو باندې داخل شو په دیوان پیغمبر سلام فرته خپل ودی وای ان یاجی دو من کم تان من کوری خ معافیرا بوی د مغافیرو مغافیر دا یو کړنه د دینه چې دینو کړنه د دینه بوی بد بوی پیدا کیږي دا مچی خوري اغه نشاط پیدا شي چې شاد پیدا شي اغه شاد کو بوی دا بوی موجود وي دا غیغه خون ذائقه اثر دا په شاد کې موجود وي غرفته دا یو اغزیدار ونه ده د اغه کڼ ته ویل کی لکه د پلوس کڼ او فقالت احداهن ذلك له نبی السلام ته وایا او ما خو عسل خوړلی نه مغافر مینه دی خوړی نو دی خبره جوړ نو کې دی شي دا مچی تلی دی په دې معافیر دې کڼ باندې ناشې دي نو اغه نه شاد پیدا شي اغه تا خوړلی ځکه اغه اثر ابوی پکې موجود دی او دروغ ویل خبره اسه جوړه پیغمبر علیہ السلام چې دا خبره وکړه نو نبی علیہ السلام هغه ویل ولن اعود له قسم په دې باندې فرضو بیا شرب د چاته اصل او طبیعت معات نشم دا به ونس کما الله تعالی دا آیات راولې چې تا احل الله ولک چې غبین سکلنی یا ماری قبطیه دا نو آیات کې اختلاف په تحریم نه ماری کې راغله هغه په ځان حرمه کړی ور دي لنه او یا په تحریم نه حاصل کې راغله وایا ان تتوبا الی الله خطاب حفصی حضرت اشیر دي لنه ته وایا بعد حدیثا قول لقول تعالی بل شربت عسلنا مراد حدیث نه په کلام کې دلته باری تعالی کې دار ہے چې هغه دا قول به علا تبارک و تعالی دے نو بعد ادواج و پیغمبر سلام علی بل شریف تو حصلا دا تفسیر دے لفظ دے حدیث دے پچا کے بڑی تردیل کی نبی علیہ السلام بعد ادواج تو علی بل شریف تو حصلا و اس او اصرار نبی علیہ السلام کو خبر پٹا وکڑا او بے ورطا ویلی وی لا تخبری بی ذالک احدا چا تا خبر او نکی دا خبر بل چا تا مکی خو تا اس تا میوکڑا بل چا تا دا خبر او نکی اذ اسر النبی الی بعض ازواجه چې کله پیغمبر علیه الصلاۃ والسلام پټه خبر وکړه بعض ازواج ته چې بل شریف تو حسن غبین مسکلی دي هغه تل نه دا تلی دي په دې کڼد ونی باندې ناشته دي هغه بد بوی دي او بیر تر اغلی دي هغه نه شاد پیدا شوی اق شاد دي او وو کې اچولی هغه دي خوړلی نه زکه تانه بوی دي او فبه مال حسن الحسن بن علی قال حسن وسار عن هشام عن ابي هريره رضي الله عنه نبی علیہ الصلوۃ والسلام خوب سید حلوا ہر خوب سید خوغو امدارنګ اصل خوغو اصل کی قوت دے حلوا نه یا حقیقی حلوا مراد ده خو حلوا یو همداسي حلوای یو داسي حلوای چې دی پویو کې جوړه کی درې سره دړې پویو نه دومره معمولی حلوا وږي او قدم نیوی چې سجی حلوا وی بنوسی وړي پکې خډیر یو خې پخه کې ځان نه خولی تی نه توی کې او یا بنوسیان چې حلوا کوي به کمیس او بازی او همدارنګه انی نیوی او نور یو اخوا تا ناس یو دوخوا تا کرسی کی دیو غرب بو غرب بو غرب بو غرب بو غرب بو غرب خیب پا خکی نو دیو جنہ کد یو دڑی پر گزارا پی پکار دا کڑی رنی خیر دی لگئی گزارا پکار دا اخل گب لگئی پی تبلیگان چیر تبلیگ دی تیری سار چیز کلا دا مزیدار بنوسی حلوا مزیدار سپین پراتی ایخی وی او خوب بلار بی چی دا سی خم مزیدار چی خود دیر چی وی اغه چې دنه سکله لګیاو بیا غا امیر سیم نور ته ویلې یو ګورم دی باندې په گزاره کو دین کې خامخه تکلیفونه راځي بیا دین کې تکلیفونه راځي په دې باندې گزاره وکي خیر نو چې دغه سدا حلوا دا ډیره قوی وی نبی له سلام حلوا خو خو وملیانو حلوا خو خو پیغمبر سلام خو خو زمونږ خو خدای زمونږ خو خدای بنوسیانو هر کار سیدی یو کار غلط دی هغه دار چې ډوډۍ کوخري حلوا دته ورو
ولکه ډوډۍ میو خوړ پینډه خوړ اوس حلوا قرض کی حلوا سحر چه کې خلق پوری سحر چه کې یاد الله بجو کې لولت بجو کې چې باران وریږي سخت یخنی بلستان دی اغوستي خوږي او بدن دی داسې رپیږي بداز خیر نه داسې درې سرور کیلو الوای دا مخه تکې دي چې مچ پکې واچي او یا کاوه چې وی خډیر ترخی مزیدار او یا توري چې حلوا او خریده کاوه کې خوند هغه چې دعوت مو کی هغه روټي چوغري الوا دې تړي دا خو الوا څنګه خوري الوا خپل ځان مول وو او یا قال السودة دا سهو دراوی دا صحیح دار دا حضرت شر دل انها دا یا حفصر سودة تا ندر بود شرط عسقتنی حفصا دا غلط دا سهو دا راوی دا زینب بنت جحش دا زینب بنت جحش بھی بانے شرع اغس کے لیو عسل کے لیو پیغمبر السلام آنے وایا مال جارست نحلو عرفتا اے خوالل دا مچی عرفت لرا دا کند خوالل دے نن عرفت خو نه پیژنم و نبت من نبت نحل دا یو بوټی دی د بوټو د اغه نه مچی نه چاغي دا بوټی خوري دا غي کند اغه کند خوړل دی اغه نه شاد شوی دی اغه شاد د خوړل دی زکه ساقول نه بویزي او بی نه تلل مقصد دا چې دا ال تخوراک کوي چې بیا ال تخوراک اونې کې نبی رسول الله اوه باب دې په بیان دی نبی دوی چې کدا لا و خور کیږي شوا ما طلب کحین فطر دی او وقت پیغمبر اسلام چکل را دی وایا کدو کی میں نبی جوڑ کھڑی وایا یا نو شو یغلی خوٹی دنا وایا دا کوش خوٹی دلی دی شراب پی جوڑ شوی دا خود مسلمان کار ندی ہول اخوات وایا ولا ربانی و بس کل چه دینو دا سنگ ندی وایا قائمان حکمت پا دے کے دارے دا پا گڑا کی او بیماری کی دنو پیدا کی والاڑبان امان کرے دا شر قائدان دا عدد معتاد دا پیغمبر علی صلاة و السلام البتا والاڑبان نبی علیہ السلام مبس کلی دا حجت دا پارا نبی علیہ السلام زمزم تراغے خلق و براوی استلے بوشکے واغ سلک والاڑے اس کلی ذکر دلتا حجت و ضرورتو او بعد علماء چی شر دو ما زمزم او فضل دو وضو دا مستحب دے نور یو به مکرود چې ولاړه باندې اس کې البته د ضرورت د وجنه زکه مطلوب او بود زمزم کې برکت دې ټول اعضا وتا امدارنګ فضل د اندامونو خو علامه سیوطی ری مولا وی دا بود زمزم په ولاړه اس کې دا بیان د جواز د پاره دی یاد د نبی رسول الله ولاړه اس کې د کدل ته ناس سي ذهنو ازدحام د خلکو په بود زمزم باندې یا هغه مکان چې پیغمبر اسلام کې نسیدل هغه لوندو نو دیو جن نبی نے سلام کو ولاڑ اس کے لیے دینا مالوی کی دو بود زمزم ہم پنا سبان اس کا البتہ رے ولاڑ با نے اس کے لیے دا جائز دے دا بعد خلق واسے رواج ہو کہ بود زمزم اس کی او بود زمزم چیرتے سر دریا کی او چمچا چولی ناغا آغا میں سکئی اے قبلے تا مخ کی اجری گی او دا چیتے نو دا سس کی نہ نہ زیبا نے کیا نا اس کا پروان لری دا ہو نبی علیہ السلام اس کے لیے دی اللہ مسویتی وے دا جائز دے دو عذر پہ بے ناس تے زینو لک تور علی بس کے دے ناس تے زین اس تے ولا لا بانی اس نے وایا علیہ ما علیہ السلام صلی اللہ علیہ وسلم یا مسالم کے دانا علی ملک نے میں سلام نے سارے نے سلام علی رضی اللہ عنہ تو یشرب قائم النبی علیہ السلام سکنی وایا باب دے پہ بیان دسکل د جی د خلن او بس کی جے دے داغی خلن منگے دے لوٹا دا ستر دے آگے کے خلق دیو بس کی دا جائز دے کنا وایا من فی سقا من فم سقا دی جی د خلن او بس کا منگے پسر مارا ولی یو خدا دے عفونت رازی خلا دے کیو خلا بل سڑے طبیعت نفرت کی بلدارے دے جی پا خلا کے کلا ہوا می زاری لسی دے مچی بوی خلا دے کیو لے ٹس پا دے خلا با دے او درائم دارے امساک
کله دا وبدا شارب واړی منګی دی وا چپی ور و را لګریوان کې دی ولینی دا جید سے چپوی چې ډیر رالو گریوان کې دی لانی مستحب دار کلوخی کی اس کا چه ظاہر وی گوری ورتا نو دی وجنا دغ صورت کی دلتا نه راغلی دا مسکا دا نه ارشادی دا او کبود اس کے لئے جائز دی او نبی علیہ السلام مانے وکوب دا جل آلینا اکل دا جل نجاست خور دا ناور بانے مصورے گا خر وی بانے قچر بانے مصورے گا مجسمہ دیت مصبوریت ہے وی لیکی گی قد جسمت علی الموتی جسمت علی تو ترلا ولی پچا بانے پغشو بانے مرغدے سیدے آگا جوندے سیدے پغشی بانے نخد جولا کرے کارغے دے نی خریہم ناروا دے کا خوراک والا سیدے کب تردہ بلشے دے ولی بیم جائز ندے دیکھ آگے دے تکلیف ورکی ہوایا نجاست خوری ہوایا باپ دے پدے کے چھ دیو جنات تو ولی احتناز اس کیا دے جی خلے چکم دے دا والا یا خارج تھا باہر تا خلی والا وا اگے نہ بات کو بتی نس کی ہویا اس کیا چھ خلے چھ جنو دا والا باہر طرف تا اگے نہ بات بے او بس کی کچے تا داخل طرف تے والا او بتی نس کی یا خارج تے چھ جنو دا والا او بتی نس کی نبی علیہ السلام دا نہ ہکڑی دا دا اگے صورت کی غٹ جے دے کوڑو کی وی پروا نہ لری یا دار زان پدی ما عادت کوا چ منگیا پسراڑے بالٹے پسراڑے جے پسربانی نو دا اڑے نو دی وجنا شرف الاسقیا او اختناس ددی پما بین کرمو خصوص من وجرے معنی دار شرط پدی کے دارے اختناس کے چ اگے کے تو لگے گی دا سرے داخل یا خارج تواڑ داخل تواڑے یا خارج تواڑے او پاتشو دا شرف سقا کی دا شرط نشتا اختناس کی دا شرط دے او بل دا اول شرف سقا مقید دے وضع فم دا شارب علی فم ہی جی کے خلقی دے ویس کی او اختناس دی بارے مقید دی بارے مقید ندے چھتے دی کے خلقی دے کام سے خلق بانے راوارے بھائے پا دی بارے مداد داخلی نو دی وجہ امام ابو داود دل تا چیزیں احادیث نقل کرو خو اتفاق پا احد ما بانے لکے دکھ دوالو کے فرق دے یو امدس جی نسکل دی یو دی جی خلو آلول دی چھ خلو یا داخل توارے یا یہ باہر وارے وایا من فیہا من فمیہا نتا اویلی دا نه خاص د سقای کبیر پوری کدا سی وړو کې لوخې وی اغه نو بس کې پروا نه لري یا انسان دا عادت جوړي او یا دار دا د جی خلق کولاوي او بدر باندې روان وړي چپ به او یو ټول لوګ به راوړي جمع ټول بدلون کې وروه باو دې په بیان د سکلو د اغه زید مات والد پیالې نه کم زی مات د اغه نو بس کې دینه منه راغلی وایا شراب کی لاڑی بدی لاڑی شی بل چاہتا ضرر رسے یو نفس دے او بل نفخ دے نفخ د ابراد دو شراب دو پر دو پوکے وہی دے نفس سا اغستل دی پر عین شر کی نو دا نہ راغلی دوارا منع دے انتظار وکا انتظار ذکر چھ شیخ ورا گلیر گرم دے مڑے گی پینا او چھ یخ دے پی مڑے گی ایسی مٹی وری جی دی چھ دا یخی شیوی نی لگی گوچی سر خوراو پوکاو خورا مڑے گی پی نا یو گورے دان تو خوری لگا بل سڑی تجی ورکنی دیکھی پتہ نہ لگی او جے کل خوراک دا برابر شی درے گو تو راواہ لرا کا گانے دا سے گھٹے گھٹے مڑی او وہا تو او گورا دا سے گھٹے گھٹے پچاس مڑی او وہا زیب زیب موڑی کا نہیں دا سے گھٹے گھٹے پانزوس دانے او خوری مڑے گی کا نا او کہ جسے پا گتے خوری دری سو دانے او خورا مڑے گی نا نو دی وجن انتظار ہوکا پیالہ دا دیر اسرہ دا پوکا وما انتظار ہوکا چکل اسکلو تا جوڑ شی نو آگے نبا دے اس کا نو حدیث پا دی بانے دال دے نبا شراب کی پوکے وئی نپینا پلوک کی نو دی وجنات دا پوکے پکے موہا نو
ذکا دیکی لار تاخلی گی ام دارنگا تبرید توعام حار دا پارم صبرو کا چه یخش یاقین بعد خورا ذکا دی سر برکت ختمی گی او بلدار دا گرم گرم خوراک شراب اهل نار دے او نو دا داخلی گی او بلدار چه دلتا پا دی اوبو کی چه دینو یو سیز دی پروت دی پوکیا پی مکمو آغا لرے کا داس آغا سنگا کا لرے کا خل دی آغا دی پوکیا وائی بس اگل سچا مچ سر اسی سر دنگا کا لڑے کا اللہ ماشاء اللہ طالبان خدا سے لٹانی نیو سڑی یو جنے وا اگے طالبان نے دلی چدا خدا پٹکی پر سر کڑی دی سنی ہوڑی کڑی دیو گری دیو سنی منے پورا وا او نی مخول سرا خول اب سر کا گڑا طبیعت دی برابر اگے وی دیرا دا سڑے کوم مور ور تیری دا طالبان دی لٹی ورا مکو دی لٹ اوے نا ینا دا دی لٹی بیا ز معلومات بو شملو کی ورته یو خلیا چولے دے طالبان تے لیگلی دی پاس ناس تی مور لور او دی چنے طالبان دا روڈی خوری لاندے ناس چے ناس دی یو خلیا پروت دے چے ہر یو گڑکی پھکے بس گڑتے نہ بیا چا بل گڑکی اگبل بیا تے کولرے کئی ہے نا شومڑے خلاص کڑیا خلیا پکاسا کے پا دے بیتا کوڑتا وڑے مور تیری مارتا نہیں میرے چے لڑ دی او گورا خو خلیا راوال لری کیو پٹا شے دے یو یو تے پھکے یو بل تے پھکے دا خلی پو کولم ناروار زکه دې سره دا لاړ چې دې زکیږي دا ورزيږي او زه ګورم چې هر یو چتکا دین لاندې کاغذونه او سیزونه یو شی بل شی الا ماشاءالله کډیر پاخوري ډیر پاخور نسوار مې ګرځولي او نسوار مې لاندې اچي نو دیو جن دا دغه سې دې تخت ویل کیږي پو کول او ګرم خوراک غواړه چې دینو ګر خلی پو کې او گرم خوراک یوم صحیح دینے ہوایا اے باو دے پا بیان دس کنو کے دس روزر و دس پین زر و کلوخو کے دیے کہ خوراک سنگا دے شابا فاتاہو دے قان راغے دیتا چیزنو دے قان راغے دے قان آگا چاہتے ہوئی القوی علی التصرفی تو قوی بھی پتہ سروب بانے پا کار بانے معاہدتن دیتے ہوئے لکی یا دیقان اگر تاجر تے ہوئے لکی بی انائی من فیدتن فی ما اون ویا کن نہیں تو مادا منے کڑے وزکہ میں بھی بانے ہی بیشتلو ان یاتی یعنی الما فی انائی فیدتی پس پی نظر لکھے کیوں بروڑی دینا میں منے کڑے ودا منے مننشو ویا ہی لہم در کافرانو در پار دی ویا کر عدیتو سقی من غیر واسطہ تلید ولینا ریشی لکھے کیوں بوالا نا لاس کے وحالا نا سکے بس اوبو بانے چینہ بانے اور سملے لاسو نہ کی دے خلق اوبو کی کی دے دیتا کر عبے دے کی ویا فاتنو بی پا باقی خوش کرنی ویا شن دا آگا زول جیتے بے لگی گی زکا زول جی کی اوبوی ہوا پی لگی گی اوبوی اخی گی اے دا پکر کڑے دے مثال اوڑے دے لگا لگا ہوا لگی گی پرچ ضرورت نشتا تو لگی گا سوکا دا منگے دے یا دا بوشکا دا دا دی غوڑوی و دا دی سیدونو بوشکا دا نو دیتا یو بنین دا واغن دا بے وگنڈا دا شپی لگ لون کا اوبا پی واچوا او پاس وہ چت زکی که دا یخ ہوا پی لگی گی سہر دا اوبا را وقت دا سی یخی لگا پرک نچی را وقت دی او بی ضررم دی زکا پرک اوبا خو ضررنا کی دی دا بی ضررم دی دا سی یخی بی دا اوبا یا مثال چینه دا او غلری چینه دا اگه نو برا وڑی دا خو گرمی گی نو بیا دیه نا دی بوتل نا دیه نا دا بنین تاو که یا دبل کپڑا اگه لم دکا دا اوبا راولا او دا سی لکا پرش هم دا اوبا پکی هم دقا سی یخی بی گو ذکر نبی رسول فی شنن و الا کدا سنی کرینا نو بیا من بخکت شلو که خونشتره او بو بوس کو مانا دا سکل جائز دی البتا یو لا سر بم بنس کی دوالا لا سو بانی دا وس کی ذکر او بو کو یو مڑے گی نا او بلا رو بدی پجامو کپڑو بانی دا بور دی گی نو کرا دا دا بہائی مکار دی او که ضرورت دواجی نس کی دا جائز دی اویا اویا اے ساقی کی او سڑے بل تو وہ ورکی خپلے بس وقت کی طول آخر کی بس کی اویا آخر ام شربنا
ځکه دا باب ادب دی او دا چې دی نو څه شی دی استحباب دی که ځان یې مخکې که دا علامه د حدت د حرص ده نو او که چېرته دا اولې خپله وسکلې په اندازه د هیسي فلا بأس به ځکه حکم استحبابن دی وجوبن دی وایه قد شیب بماء وی خلشوی دو بو سنوایا الایمن نبی صلی اللہ علیہ وسلم ایمن فل ایمن دین معلومی گی ساقی دا قوم آخر شربن او که ساقی شریک وی دا قول سرا یا دا شیع مشترک بین همی یا خالص حق ساقی بیس کری دا جائز دی او بل داره چه خی طرف بانی تقدم دا ایمن اگر که مفضول وی نو دا نو دا و مخکی که تقدم دا غیر ایمن دا جائز دی مگر پا اذن بانی او حبیث دا ابی علا التربیت را غلی دی آغا وی پا صحیح سند بانی ابن عباس نبی کان رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم از استسقا قال نبی صلی اللہ علیہ وسلم ابدو تاسی شروع و کئی پچا بانی نو بالکبرائی او یا بالاکابری نو مشران بانی شروع کی حدیث کرا دی او دلتی پسی طرف بانی شروع کا دا پا آغا صورت کی چی جہد دی یمین کی یو سڑے نوی بلکہ ٹول تلقا وجہی مثلا بیا مشر تا ورکا او که یو سڑے خی طرف دے بل مخامخ دے گس طرف دے نو خی طرف بانی شروع کا او کدا کبیر خی طرف دے بیا خو خبر آسان او ہے سلاسن دری دموان نبی علیہ السلام سکری وقال نبی علیہ السلام ویلے ہوا اہنا او دغو بچه کم دے دا زکا پدری دمو بانیز کم احنا او نو دی وجن دا پمیدی بانی دیری خبری وزی آسان بری وزی و امر او نبی صلی اللہ علیہ وسلم ویلے دا اسرع انحدارن دی مری بانی دیری خبری وزی اے مری کیو بن خلی ہاو پی نخلی ہاو کل کل تیزی بس کی مری کیو بو نخلی مری کی دی پی و نخلی ہوایا و ابر او دا موجب دا برع او دا صحان دے استاد الغرور پر ودی صحت دی مر سره برابر نو ہے او بھی نہ بھی شرابی و بھی مال حسن ابو الہی نو حال نو بھی مال حسن ابو الہی نا تا عبد کریم علی کا و علی عباس رضی اللہ عنہ ما قال رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم ایو دا ولا کی ایو صحابی و بھی مال حسن ابو الہی نو دا نہ راغلی دا نم نا تنفس نہ وجدار چلاڑی کو کی فرین نو سی و بھی مال حسن ابو الہی نو قال حسن جو و یاتی ان ہو بین عبد الہی نو رضی اللہ عنہ ساغت عام ته ویلې کې دا جوړي کې د خرمانا د پنیر نه د کورنۍ غوړی نه د دین جوړي پنیر خرما کورنۍ غوړی پکې واچې دا تاسو انداز انو لګوي پنیر خرما کورنۍ غوړی واچې دا وی کې ولړه خلته کاغې نه بعد به اخرى نبی ته ګوره قوت دې کې سمره قوت او طاقت دی دا پنیر څه شری دا د پیو خالص دی خلص د پیو دی د ټولو پیو حاصل محصول دا پنیر پنیر پیژنې اب یو ملګری وی پنیر وی پوچھ نہ نہ پنیر جدا شے دی ان شاء الله کرتا یا چو خالی ورز لک شان د بارول د تاسو سو خیمه نما راوله دی نو غنی څنګه ډیر زیات استعمالی او دل ته نه استعمالی او التا ګران دی کیلو تقریبا شپږ و سو روپی کیلو دی اته سو روپی یو کیلو دی یو کیلو دومره دی نو تقریبا افغانستان من چې کم دی من نا دینم گران دے دینم گران دے افغانستان من وہ کلو دے وہ کلو خ پنیر پر دری ذرا افغانی اور کئی نو آگے نہ جوڑی گی دری ذرا نہ وہ نیم ذر روپے جوڑی گی ذر روپے کلو نم گران دے یو لس روپے کلو دے یو لس خو تریب دے تریب شاید نہ کھول لے نشی نو دے بڑا لگ رہا ہوں مدا سے نمونی دے پر تو خیم ان شاء اللہ گران دے خو مونږ پیسې نه دی ورکړي گران دے خو مونږ پیسې نه دی ورکړي یو ملګری ویل یو ډاکټر د دکان کې دوه کو دام ورته نو چې تل لکھان پنیر بوهاله یو دو کیلو هغه هغه سي یو بل مولوی صاحب نه مونږ سره سبا کو نه ویل یو چې لک پنیر بوهاله یو درې نیم کیلو هغه هغه سي او یو بل ملګری والد خدا تریب نو خرم خنه هغه خیدہ کوته بی مایا پنیر هغه داس یو واته کیلو هغه برابر کړو بس خالی مونږ ته راوړل نو پیسې به نه ورکړي نداوی فاک فجعل یلقی النوا نو شروع کړه دا وسړی چې نو دا سه غردا ولا
نو لقلته دی وجنا اے خرما چ خوری زړه مغر دا ولی دک چ دا یو بل سره غړی یو بل سره غړی نو دا به جدا پلوخه کی اچي وای ورحمهم یا اللہ بدیوان رحم وکے نبی علیہ السلام چی دین امہ نکڑی دا چی دا زڑی پا طبق کی پا لگن کے ماں چاوا نبی علیہ السلام مہ نکڑی دا ویشتلیم پہ مکاوا چی دا زڑی دے دا سی ونی سے بہو دا سی سڑی سترگی بانی با بولگی پا کرری ستر بے خوشی پا زبانی بولگی پا غق بے بولگی دا سی مکاوا عرب دا عادتو چی واغی بہو خل خورما دا زڑی بدا سی دا سی وار دا سمر نریزی او کدا سی تیزی ولی سڑی ستر گو باس دینے مانا کرنی وایا چپی اس کے نبی بس شیوی وایا خالد ابن ولید میمونہ دے خالوا فجاہو دا باد خلقرات بی زبینی پا وخد سیم سرو بانی مشویینی دا دوال وریتی کڑیشی لکا کبان علا سمامتینی پا چا بانی پا دو لرگیو باندی عودینی پا دو لرگیو بانی سمام اگا ون دا دقیق العودن واغی بانی ویدا نبی علیہ السلام لاری تکڑی دا دینا دکا جی کم سڑی تبید نمانی اگا نل سیم ساری روڑی وریتی کڑی وی نبی علیہ السلام لاری تکڑی دینا نو آگی ویلی خالد وی ای خالو کا دا گورا ای خالو کا ز گمان کم بتا بانے ای خالو کا گمان کم بتا بانے ازنو کا تغذرو تبید دیتے نا نفرتو کا ویا نبی علیہ السلام علیہ حوز ما تبید دیتے نا نفرتو کا ویا دیکھ مسئلہ را روانا دا کتاب الاطعمہ کی دیکھ خلاف دے احنا بوی دا با نخوری شوافی نور با دی ایما اغسیم سرخوری وی با نیسی مڑے با کی سپا با کی او وی با لکا کپ پشان تسنگا کی سرکی اخری با احنا بوی دا با نخوری زکر طبیعت تینا نفرت کی آیا برکت پکی واچے یلا تبارک و تعالی غٹا وخدا فل نو دی وجنا بیا بسوی و اطعمنا خیر منه یلا سبات نری چلی و ہرا کی دا دعا گانے کا وایا و زدنا منه بیا وایا پئی اس کی دس میں پئی نہ بہتر شے نشتا دے یا اللہ زیات والے پکی وکی سمانا یا اللہ والا پیالہ دا اگے نہ گٹا جوڑا کی دا سوال کا دا موے چے دی کی دی نہ خرا کے پئی نہ خوش اشتا دے نا ولی زکا پئی ہم دا خوراک کار کئی ہم دا سکا کار کئی وایا کافی کی گی نا مگر پئی کافی کی گی وایا شبا اے لکھے دے خلی و تڑا جی خلو و تڑا بالٹے دے سر پہ کی دا منگے دے سر پہ کی دا لوکے دے سر پہ کی دا پتیلا دے گی دے ترکاری دے سر پہ بانے کی دا سر پٹکا اگی کی خس خزلی مچان دا یوشے برشے دا پکے بور دیں گے وہاں اے دروازہ چھ بند کی نہیں کھولا ہوں وایا اے مصباح ملکا دیوا بلف سیزونا گیس چھ ہر سیجے دا گورا ملکا وایا اے ناکا پٹ کر لکھی سر پٹ کر ولو بی عودن اگر کا پلرگی تاریدو علیہی یا زو عریضان ایر پلن پی بانے کی دن دا پٹا واو نو مانا دارا نو تختیہ پائدہ پکے دیو دا شیطان نا محفوظ شو بل وبا کال کی یوزن نازلی گی وبا نا محفوظ شو دریم نجاست قذرات دین محفوظ شو سلورم پیدا که دار حشرات حوام دین محفوظ شو نو دی حدیث کی آداب معلومی گی دی دنیا و دا آخرت مسالم و نبی علیہ السلام امر کرده پا دی آداب بانی چی دی که سلامتی ها دی ایزا دا شیطان ندا آغی نبا محفوظی دا اسباب دا سلامتی ها دی ایزا ندی نو دی وجنا لخ لچوا ما دا سقاد و دروازا مکولاوا او امدارنگ دا که مکوا لخ بند کا دی جیخل بند کا گلاس دی پلیش پی پٹکا چینی اٹھے والا وا اگے کہ بس کدا سینا جی میں کی سپری دی بو کی واچے او درس خلوت دی نوش اوے اور یہ مالا ولی صدا خبر نہ دی بھی تمامی تمامی خبر متقن قال ابو زبیر اوے فین شیبا لا یتہوا ولا یحرمک ولا یشیب الا ان وان
وسقنا مراد چکم دے مگر پوری تیرا مراد دے تو زرم علی الناس نو بلی پخ بوی او بیتم او بیوتا هم سمانا نو داولے گی اغا پتیلا چی اغا دا چرا دے لگولے اغی کی اغا دا اغا پکی ایخ دا شم دا دا مگا کی خواتا لالو دی وور واغس یا اغا چرا بانی تیر شو اغی کی تیر دی تیر پا مگا کولا گی لوری واغس لال بیسترکی نو بیستری وور واغس پرش واغس وور با دی وسوزی وورو نبرتا وسوزی تبا قلار ودی نوایا ماشومان ماخان دیکھ ماخان آباد ماشومان بنو باسی بکور تے داخل کا زان سر زم کا یوا دے مکرے تے شیطان دے کے خورے گی اکثر ماشومان یا چل گی سو چلو جی سو بلا اس بلا نے دا پیرانی ویری وخت خط پس سر بھی سری ہوئی دیو کے شیطانان تختول کی معشومان ویری پیالے روڑ نبی اس پہ کیوں آیا سلام دا او بخوخی وی آغا دین برطو براولا لی موائی